عمران بدل تليفون وروني تورب قبل رونين لك عمود في الزم في الجو في الزم في الجو بس ما رونين أمر بل هو غو باتشيو زين لك نقد أنا بالي قوم بس لا عمران لا قبل لك ها هذا في مشالمه بس كم تساكي نروح كسان جاك سيرون اسوم رو ڈوبی دی ریاض اس کو کا ڈوبی دی ہاں ہوا تے دی اور پتہ نہیں کہ دین لاند دی آ موبائل نہ پتہ نہیں لگی گن سورنگ پتہ لاند دی پتہ کہ دا سورنگ چ کم کاری ہاں خدونا پتہ لاند دا وس دا ریاض دا سنگ دے مشینری کم مشینری لاند دی دا پاگیت پر دا دی نہ تو دا اوپر سمے چ وی دی خال تک دا قانونی جی باپ دا پربا دا دا قربا دا دا تمبيل کي کته کو نه شریک ها کی دا کی سړی باندې سر ګل جوړه نمړه دا چې ته بره وخی جی نه نه دک نه نه دا دا پون غذر ناک دا بوتل بند نه دی روان دی پدې کې سپیس پدې کې خالی ځای نشته خالی ځای چې نو هغه به شور کوي دی بالکل د دې ځګې نه پیدا دا غټ کړی دی هغه جاپان والا پاور هاوس نه دی هغه کې ته ښه شان دی سورنګانو سره یو ټرالي لګیدل ریل ګاډي په شان پټ